دا غينا بعد حديث راوري دي دا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أغويج أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه خبر كريت دلت دا مسألة يدك يجي زويد بلار نموالي نديك سبيد بينيشتي مخامخ بلار تبا نمسر آواز كول دا مناسب ندي ونور چې بلر تذکره راشي او نوم اغستو ته ضرورت وي او ضرورت والی نو دی که بیادبی نشتی دی بچی تا بیادب نوی لیکی زمونگا معاشره که سختی لگا زیاده که او بلکل دا بلر نوم چې سوک والی بس لکلمان دا پتنیشی چی دا کم لوی جرمو که تعروف چی که لازم با دا بلر نوم هلی زمان بلر پلانه زمانی که پلانه او دا اغب بلر پلانه او دا اغب بلر پلانه داخلك یاد ساتي نکل چوتا دا پلار نوم دي سره جو جو بشورو کی او خبر با جوی را جوی خد دوائنو تا پوس ولا نکی دا داکتر تا پوس ولا نکی خرچه بولا ندیگی دا مور قدر احترام با نکی دا طول مسئلی با بکی خود نوم پا مسئلی که با دا سخ با عدا بشی دا مور پلار پا مخ کی نوم اغسطا غوط پا نوم بانی آواز کول دا مناسب ندی چی کمزی که زورت راشی دا پلار دا نوم اغسطونو دا سبیده بی خونه دا دا خو نسب دی دا و بیانه خلکو تا جی پتو ہو لگی و دیزی که عبدالله بن عمر دا خفا پلار نوم اغسطو چی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ دا کار کرد سی جلی کردوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی چی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر ایر قدو احدونا و هو جنوب ایدہ اللہ رسول یو سڑے کپا منکی دا جنابت پا حالات کی یعنی غسل پی لازیم شو نو دے بیاو دا کیدیشی بغیر دا غسل دا کیو سڑے دا پا غمان غسل لازیم شو او دا جنابت دا غسل دا ترشوی درس کی سمات استیوری دا سیب دی درس نلازیمی گی چی یو سڑی با خیز سر کوروالے کڑے دا دا گینا بغیرو میو سڑے جنابت پا حالات کی کیدیشی یو سڑے او دا جنابت پا حالات کی دے بیاو دا کی دیشی بغیر دا غسلنا سمر قیمتی سوالی ہوکو دا دلیل لے با دی باندی چی دا صحابہ کرامو دا دین دا ازدکولو سر شوکو زکر بیدا قسمت پوسونا کول از منگا چی دین آگا اکثر پا تپوسونو کی حیاء کئی جنے زم سوکی اما گیرمی دا او پلانے او علانے اما او باز بکوی بیا بخلق کوئی چیز دیتا ردی پتا نیشی تبا چیز دا دا امام زہبی نوسی دی او دیتا ہر سیاد دی نبتا پوری بیا خلق خان دی چیز دیتا دا مسئلہ نو معلوم منگ طول دا قشانی ہو منگ طول دا مور پا خیٹا کی چا علم او دین نا دا ازدکڑے ان پا دی طریقہ بانی دین ازدکی گی چیز تدیونا تب اس کو دا بلنکی چیر دا مسئلہ دا دا مسئلہ دا مسئلہ نتاو با مسئلہ باندی ورسی پوو بشی دو سمر قیمتی سوال دی چیو سڑے دا جنابت پا حالات کی او دا کی دا غواری بغیر دا غسل نو دا کی دیشی او کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی نعم او دا کی دیشی اذا توضع احدکم چی کلتاسو کی سکا او دا شردامو کی فلیرقود نو بیدی او دیشی دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوڑے حاصل دا مسئلی اغیات کی گورا نور حدیثون دا ثابتی گی نور حدیثون اشتی و اقبط بیانون کو چی بغیر دا دست نمو دا کی دیش خودی کی دری مرتبی دی یو سڑے دا جنابت پا حالات کی شو بیو دا کی دا گواری نو دا طول نا غور طریق دارا چی غسلو کی دا اولی غور دا تا مرگ پتن لئی تحارت حاصل شو او عباداتو کی تادی کول پکاری نو در طول نو غور دار جلی سو کی غسلو که غسل نکی نو دو مرتبه کی غور سلی چاردام دیو کی شلو چی چاردام سا فائده دا چاردام فائده دا چی دا اغا جنابت کم کی کمی پکی راولی ستا دا پر عبادات روا کی گی نا پا دیس را گورا لیکن او سڑی دا جنابت پا حالات که او چاردامی وکو مونس بھی کولی شی نا نیشی کولی دریم مرتبہ دادا چی نا غسل کی او نا او دس چاردام کی او دشو
نو دي كم سحر جنشتي خود دينا غور داو چه دا غسل کرده پای بس غور داو چه دا چاردام کرده او کنی کئی نو بیا هم سیده اباز علماء بکلا دا مرتبم ذکر کرده که غسل او دست چاردام نکی اوی تیموم دیو کی الگرز که وسره نا غسل کئی نا چاردام کئی او دا که دور لسه دی جایز دی پاگی بانی یو دلیل دی اگر دلیل پا صحیح بخاری کی دا و پا صحیح مسلم کی دا عائشة رضی اللہ عنہ وی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان جنوبا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکرد جنابت پا حالات کی فاراد ان یأکل او ینام چی اگر با کلب یا او دکی دل غختو یا با خوراک کو لبا غختو توضع ودوءه للصلاة دیسی چاردام بیوکو چی اگر سنگ چی دا منزه دا پارا کئی او پا دی بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی امر نده کرده دا وجوب دا پارا چی دا کار لازم دی بلکه خس صحیح آثارو نا دا خبر ثابت دا چی بغیر دا دین هم او دا کی دیشی بازار توتیشی خبری تری کولیشی تاسو بیو حدیث اولی دیلو ابو حریرہ رضی اللہ ابو کی بار توتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگرزی دو خبری تری اگر نجائز دی غور داری چی سڑے سمدستی غسلو کی او که غسل نکی نسو کی چار دام کی بلا مسئلہ پاکی دادا یو حدیث کی دام واز بیان شوی دا پسی مسلم کی دا حدیث تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو کی چی او سڑے دا خبر خسر کوروالو کی ثم اراد ان یعود و بیا غواری چی بدویم پر وسر کوروالو کی فلیتوضع بینهما وضوء انو پا منز کی لیو دست چار دام کی دا مستحب تری که دا واجب ندی زکر چی روایت که دیس رایی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یوی نزیات بی بیانو سر پا یوش پا کی ملاو شیو او پا منس کی نا غسل کرده دا انہی چاردام کرده خو پا منس کی چاردام کول سری غوره دی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو کار پریلی امت تا دا بینولو دا پار لکه دا پیغمبر دا طریقه و چاگه با هر منزل او دس چاردام کول کودس بے ماتو او کودس بے روکو دا داگر طریقہ ہوزا کہ جی مستحب طریقہ دا او دیسی پا کم کڑی دی چی پا یو او دس باندی دیر منزو نا کڑی دی بے او دس نا اتازہ کڑی نو دے امت دا خبر بینولا چی دا زچی کم کار کم دا واجیب ندی خو غور دی او دیسی مکوولیش نو کہ او سڑے بغیر او دس چار دام نا بغیر غسل نا بیا دا خیصر کوروالے کی یا دا بلی خیصر کوروالے کی نو جائز دی وہ مستحب دا دی چی پا منز کی سو کی او دس چار دام کی او دا فائدہ دا کی گورا دے شریعت چی منگتا دا جنابت تا غسل دا مسئلہ بیان کردے دا اولی او سڑے چی کل دا گد بدن نمانی خارجشی نو بدبان غسل لازمی گی دا گی وجہ دا دا یو در طول نگٹا ہو جائے کہ منگ تے سم معلوم ہے و کنی معلوم خلوی حکمت داری چھے منگ تے زمانگ رب ویلی جو زمانگ پیغمبر ویلی اس دا پورا دا و کبیا میں سڑے حکمت لٹھی چھے دی کسا فائدہ دا ددگی نالا ہوا نو حکمت پا کی داری چھے کلا انسان دا بدن نمانی خارجی چھے دا بدن مانی سوستی رائش ذکر چھے دا بدن دا منی و تا دا طول بدن سر تعلق ساتھی نو پا دا باندی سستی راشی ناراستی پی راشی چی دا غسلو کی دی سر اگا ناراستی و سستی اگا ختمش او بلا دا چی کرے او سڑے دا جنابت پا حالات کی کنا شیطان پی دیر زورا وری زکر چی علت دا متحارت پا حالات کیم ندی نو دا شیطان اگا وسوسی او اگا خبری پا دا باندی دیر اثر کئی و چی کرے غسلو کی نو بیا پی شیطان دور اثر نیشی کن نزد که شریعت دلتا منتظر غسل مسئله بیان کرده نو مستحب طریقه داده دا جنوب انسان دا پارا چی کچر تا او دا که دا گواری یا خوراک کول گواری یا کوروال بیا کول گواری نو سریو کی غور داری چی غسلو کی او که غسل نکی چاردام دیو که او که وی نکی نیس خبرانا دا گنانگاری گی نا پا دی باندی پا دی باندی گنانگاری گی نا او دا اہم مسئلہ دا چے تقریبا ہر مسلمان ترا پیخی گی مسئلہ دی اشکال کی او منگ ندیر تا پوسو نکی گی چے رزر جنابت بحالات کی ملگر و خوالت لیشم کنا
ډوډۍ خوړی شم او که نه، لیکل کولی شم او که نه، څه کار دی د کور هغه کولی شم او که نه. دغه شان بعض زنانه پکې دا تپوس کوي چې یعنی زه د خاوند خدمت کوم هغه کولی شم او که نه، یا بعض زنانه دا تپوس کوي. پیر موږ نه سوالاتو جواباتو کې دا تپوس شوی چې ماشوم له پی ورکولی شم او که نه. نو دا ټول کارونه روا دي، ټول کارونه روا دي. خو دومره ده چې عبادت د یو مسلمان په ذمه شي. دې خو ګورئ د الله بندګانو، یو کس لاړ تاسو ټول توجه خرابه کړئ. چې کله د یو چا په ذمه باندې عبادت راشي که نه، نو غوره طریقه دا ده چې دا عبادت څومره زر کولی شي نو یې کړي. دا غوره طریقه ده او لټکولی جایز دي د دې عبادت. ټول عبادت نه یم، د دې لټکول جایز دي ځکه چې دې باره کې درایل شته.